السلام عليكم. ملګرو زه هدایت او تاسو ګورئ ترنم ټي وي. څو ورځې مخکې د مسواتی یو ملګری دی چې هغه تللی دی پېښور ته او د پېښور نه په واپسۍ کې راځي. دغه ملګری په خپله باندې وایي چې زه کله د لنډاکي د پاټک ته راورسېدم نو پولیسو ګاډۍ ته اشاره وکړه. ګاډۍ ودرېدو او په ټول ګاډۍ کې ماته ګوته ونیوه او زه راکوس کړم. او زما تلاشي شروع شوه تر دې حده پورې چې زما سره په جب کې یو پرچی وه چې په هغې باندې درې څلور ام سي لیکلی شوې هغه ما را نیل شوړی کړی و او بیا په دې جب کې پروت دی دغه پولیس والا هغه هم وکتو هغه واپس بند کړو ما لا یې راکړو. زه په دغه باندې ډېر خوشحاله شوم چې یاره زما لکه دومره پورې تلاشي وشوه چې د دې د یو کاغذ قدرې هم نشم اړیلی. خو دغه ملګری سوال کوي چې بیا زه یو کاغذ قدرې نشم اړیلی نو دلته کې بیا دغه خلک دا دومره غټې غټې وسلې او بمونه په کم ځای راوړي. د دغه سوال جواب ورکړی دی بابک صاحب. راځئ د بابک صاحب دا ویډیو ګورو چې هغوی یې په دې اړه څه وایي. زه نن تپوس کول غواړم چې پښتنو څه جرم کړی دی؟ پښتنو څه ګناه کړی دی؟ پښتنو چا سره ظلم کړی دی؟ دا د کم جرم سزا زما کام تا او دا د کم جرم سزا زما د کام بچو ته ملاویږي. نن د کام په نمائندګۍ زه د ریاست نن تپوس کوم او زه د صوبائی حکومت نن تپوس کوم. اے پښتنو، زه من په دې پوه یم څنګه چې مشر خبره وکړه ولسم نه پریدي. دا دشمن د کور دشمن دی پر ملای واما چې دا ضلع با یا د هرې ضلع ڈی پی او چلئی او یا به کرنیلان چلئی دا به د طالبانو وایي دا به داسې منګارېږي لکه تاسو وګورئ. څلور مرض ده زمار دې تانې ځوانان خواله هلته نشي تللی. دا د چا مېلمانه دي؟ دا چا راوستي دي؟ که د چا دا خیال وي چې د مندن خاوره میلاته ده؟ ای د مندن مشرانو سپینګیرو انځولو بچو زما میندو خویندو ڈاڈا اسے ڈاڈا تو منگن بچے جھنڈے لے استاد تپوس بچے داغ پختون نیما ما پختون عمر کی پتو پکاو پتما چاڈا نہ کرے ما پختون عمر کی پسارا شپنے دا کرے ہوئے غیرتی پختنو او غیرتی خاورې دا مې در سره وعده ده چې د کام دپاره او د کام د بچو دپاره به د مندن د دې بچي په لاس کې ټوپکي او کارم مورچه کې به درسره ناست څنګه نوایل غواړم دا جنګ د ټولو پښتنو دی دا د نشتریانو نه دی. دا نن تاسو وګورئ چې دا چغې وو چې د پنځوسو کالو نه دا سنورې ساتلي دي. دا ټوپک سرکاري دی په ذاتي ټوپک پنځوس کاله ریاست سره جنګ نشي کېدی. دا څوک مني ننګې په پوهه کې دا ټوپک ذاتی نه دی. دا ټوپک سرکاري دی. دا خلک دا بے وردہ سپایان دی. پختون کام نه منی. پختون کان آئین منی، قانون منی، امن منی، ورولی منی، احترام منی، مهذب دی، عزت ژوندون منی. په دې لار کې یو خرن دا که د ریاست طرف ته کېږي او که دا بل طرف ته کېږي پښتانه نه منل.
ځانو مشرانو یری گئی بنا داڑو سے زکر گوا دا چچارا اس دی اگئی دی زان نہ پخپل کور کے ملمان کی او ز کلاو خبر کم کلاو کزما پالا کگی یو بچی دا نقصان ورسی دا بیا جزائے اس نخیم یا بدخپل کام تا جائے خیم زبدا نمخی ما ما تخپل غل معلوم دے حل تبزی دے دا مازو گیرا چی خلقو زنن دیلنی ام را غلی چی تاسو نهو تو گوارا زنن دیلم نیم را غلی چه ده سیاسی سکورنگو کم خود ده دیل ضرور را غلی ما چه ده خورا خپل مور گنم مور او ده مور خدمات او ده مور حفاظات ده هر مور او ده هر مور پالانی بچی بانی کرن ده فرن ده بجوان که بدا حالات هم را کلو زده کام بچه ما پل کرن بخلا تو پل فرن بادا تو دا میل سرواده دا دا بے غیرت حکومات چنن کولا پختونخوا دے تو پک مارو تایو آلکلا خنن دا دی سبی وزیر علا غزمی سی دولی نن دا تولا پختونخوا چه پہر ازیل لکی دے چو پک مارو لا خپل خپل سرکاری زلی نور کلو خنن دا بے غیرت حکومات او دے بے غیرت حکومت وزیران مشیرات لے چه کان تاوائی یہ دہشت گردی یہ دہشت گردی یہ خوندار گردی یہ خوندار گردی Stop it.